السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خراغلاس. الله تعالی دی وکی د صحت او عافیت جامه پتن ولرئ. په دې ویډیو کې دوستانو زه غواړم تاسې ته یو ځانګړی او خاص ټریک یعنی طریقه در وښیم چې تاسو څنګه کولی شئ بغیر د انټرنیشنل فرمول او محاسبې څخه په ډیر لږ وخت او اسانه طریقې سره تاسې وکولی شئ ایسی ټن دوستانو دا په ایچ پی یعنی په هسپاور او یا په کیلو واټ باندې کنورټ کوي بدل کوي. نو دوستانو په دې رابطه زه غواړم ستاسو سره مهم معلومات شریکم. دا ویډیو مه مس کوئ، تر اخیره پورې وګورئ ترڅو تاسې ته ګټه او پیدا ورسیږي. نو راځو دوستانو ټافیک او موضوع ته. یو ټن مساوي کیږي دوستانو د 2000 BTU سره، بی مانا بریټش، ټی مانا ترمل او یو مانا دوستانو یونټ. لکه څنګه چې د کرنټ یونټ چیرې دوستانو دا امپیر دی، نو داسې د هیټ امپیر چیرې دوستانو دا BTU ده. نو راځو دوستانو تاسو څنګه کولی شئ ټن کنورټ کړئ کیلو واټ یا ایچ پی ته. اول دوستانو زموږ سره دوه ټنه ای سی ده چې دا د څو ایچ پی سره مساوي کیږي. نو دوه ټنه ضرب کوي دوستانو د 4.5 سره، نو دوه ټنه ای سی مساوي کیږي د 9.4 ایچ پی سره. دوهم مثال زموږ سره یو نیم ټن ای سی ده چې مساوي کیږي د 2 ایچ پی سره. نو یو نیم ټن به دوستانو تاسې ضرب کوي د 4.5 سره. یو نیم ټن ای سی دوستانو مساوي کیږي د 2.05 ایچ پی سره. نو دوستانو په دغه دوه طریقو سره چې تاسې سره ما مثالونه شریک کړل، تاسې کولی شئ اول ټن دوستانو ایچ پی ته کنورټ کوي بدل کوي، او د دې نه وروسته دوستانو ستاسې سره زه دوه مثالونه شریک کوم ترڅو تاسې وکولی شئ ټن کیلو واټ ته په ډېرې اسانۍ او ایزي طریقې سره کنورټ او بدل کړئ. نو راځو دوستانو څنګه کولی شو ټن په کیلو واټ باندې بدل کړو. زموږ سره دوه ټنه ای سی ده چې دا 2 کیلو واټ سره مساوي کیږي. نو دوه ټنه دوستانو دا به ضرب کوي په 3.5 کې. نو دوستانو دوه ټنه ای سی مساوي کیږي د 2.0 کیلو واټ سره، یعنی د 2 کیلو واټ سره. او زموږ سره دویم مثال دی دوستانو، یو نیم ټن مساوي کیږي د 2 کیلو واټ سره. یو نیم ټن دوستانو ضرب کوي تاسې د 3.5 سره. نو یو نیم ټن مساوي کیږي د 5.5 کیلو واټ سره. نو دوستانو په دې ایزي او اسانه طریقو سره تاسې کولی شئ ټن ایچ پی او کیلو واټ ته کنورټ کوي بدل کوي. دوستانو زموږ د نن ورځې ټافیک او موضوع همدومره وه. که غواړئ د بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کوي او خپل هر قسم برقي وسایل پخپله په خپلو کورنو کې ترمیم او جوړ کوي، نو دوستانو که زما چینل مو نوی سبسکرایب کړی، زما چینل سره سبسکرایب کوي، او که دا ویډیو مو خوښه شوې وي در سره لایک او د خپلو ملګرو سره شیر کوي ترڅو ګټه او پیدا او خیر ټولو ته ورسیږي. دوستانو ستاسې د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.